تازه خبر په تورخم کې د افغان او پاکستاني ځواکونو ترمنځ سخته جګړه رامنځته سوې چې په ترڅ کې 15 تنه مجاهدین په شهادت ورسېدل. تازه دمې ځواکونه عجل تورخم ته رسېدلي. دا چې جګړه ولې او څنګه رامنځته سوې ده، په ترڅ کې څومره پاکستانیان هلاک سول او په اړه یې لوړپوړو طالبانو څه ویلي، بشپړ حال را سره همدغه روانه ویډیو کې کتلی سئ. سلامونه قدرمنو لیدونکو، مشال پریس یوټیوب چینل ته مو هرکلی کوم. د تورخم په جګړه کې 4 تنه طالب مجاهدین شهیدان سوي دي. په تورخم کې یوې سرچینې د نوم نښودلو په شرط ازادۍ راډیو ته وویل یاده نښته چې پاکستاني عسکرو پیل کړې وه 2 ساعته یې دوام وکړ او 4 طالبان پکې شهیدان سول. سرچینه وایي په دې نښته کې پاکستاني لوري ته هم تلفات اوښتي، خو دقیق شمېر یې وړاندې نه کړ. د سرچینې په خبره جګړه هغه مهال رامنځته سوه چې طالبانو د کرشي په صفري نقطه یعنې ځنګل سیمه کې یو پوسته جوړوله چې پاکستاني عسکرو پرې ډزې کړي دي. له بلې خوا بیا د سیمې څخه د دې پیښې عیني شاهدانو ازادۍ راډیو ته وویل چې د تورخم دروازه نن غرمه مهال له 12 بجو راهیسې د هر راز تګ راتګ پر مخ تړل سوې ده. د طالبانو حکومت د کورنیو چارو وزارت هم د دې جګړې پخلی کړی او ویلي دي چې دواړې خواوې د دې نښتې د عواملو په پیدا کېدو کار کوي. د دې وزارت ویاند عبدالمتین قانع پر خپل ټویټر پاڼه لیکلي چې نښته د پاکستاني عسکرو لخوا پیل سوه او د دوی ځواکونو یې پر وړاندې ځوابي ډزې کړي دي. د اسلامي امارت تر کنټرول لاندې RTA پښتو هم پر خپل ټویټر پاڼه لیکلي دي تورخم کې د افغان او پاکستاني ځواکونو ترمنځ نښته رامنځته سوې. همدارنګه ټولو نیوز په یوې خبرپاڼه کې زیاته کړې. د ننګرهار د اطلاعاتو او کلتور ریاست د اطلاعاتو امیر قریشي بدلون په یوې خبرپاڼه کې په تورخم ښارګوټي کې د اسلامي امارت او پاکستاني پولیساتو ځواکونو ترمنځ د نښتې پخلی کوي او په وینا یې لومړی پاکستاني لوري ډزې کړي او دا مهال جګړه درېدلې ده. ښاغلی بدلون زیاتوي چې تر اوسه د ځاني او مالی زیانونو په اړه جزئیات نسته. همدارنګه آریانا نیوز هم په یو خبرپاڼه کې زیاته کړې چې په تورخم کې د پوستې د جوړولو له کبله دغه نښته رامنځته سوې ده. قدرمنو لیدونکو، د ویډیو له کتلو مو نړۍ مننه. د لا زیاتو او نورو لحظه پر لحظه خبري مطالبو لپاره زموږ همدغه مشال پریس یوټیوب چینل سبسکرایب کړي. تر بیا او بلې ویډیو ښه وخت ښې چارې. د الله په امان.